نن چې محترمو زمونږ کوم وظیفه ده د سورة الاخلاص صرف د یو سورت وظیفه ده. یاد ساتئ محترمو، دا وظیفه د رمضان المبارک په دې شپو ورځو کې لازمانو کوي. دومره پاور پر وظیفه ده که ستاسو نیت پکې د پیسو وي، الله پاک به تاسو له مال او دولت درکړي بې انتها. که ستاسو نیت پکې د رښتې وي، الله پاک به رښتیا درکړي. که ستاسو نیت پکې د نوکرۍ وي، الله پاک به نوکري درکړي. که ستاسو نیت پکې د کاروبار وي، الله پاک به کاروبار درکړي. که ستاسو نیت پکې د دنیا وي، الله به دنیا درکړي. که ستاسو نیت پکې د آخرت وي، الله پاک به آخرت درکړي. یاد ساتئ محترمو، څوک چې د الله پاک د رضا دپاره وي، نو الله پاک د انسان ته ډېرې زیاتې فایدې دا محترم ورکوي. یوه ډېره زیاته بهترینه کارګزاري دا هم زه تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوم چې چا دا وظیفه څو پیرې کړې وه، د هغې کار په څونه وخت کې دا وشو. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د ډېر زیات بخښونکي او د ډېر زیات مهربان رب په نوم باندې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید ربه کوم چې تاسو ټول به ټیک ټاک یې. الله پاکم خوشحاله آباد ساته. الله پاک دې زمونږ او ستاسو تمام مشکلات ختم کړي. الله پاک دې زمونږ او ستاسو تمامې دعاګانې پوره کړي. څومره چې حاجات زمونږ د کتونکي دي، د اورېدونکو دي، دا تمام حاجتونه دې الله پاک د خپلو خزانو نه پوره کړي. محترمو، نن چې کومه زمونږ وظیفه ده د سورة الاخلاص وظیفه ده، او سورة الاخلاص ډېر زیات ناشنا صورت دی. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ فرمایي یو پیره منګه مقابله ولګوله چې څوک به قرآن مجید زر ختموي. وایي ما 3 پیره سورة الاخلاص ویلې او ما زر وی چې ما ختم کو. ټول صحابه کرام حیران شو، ځکه چې رکوع سبق هم نه ویلې. ما ته وایي تا څنګه ختم وکړو؟ نو ما ورته وویل چې ما 3 پیره سورة الاخلاص ویلې، نو ما د یو قرآن مجید ختم وکړو. وایي ځکه موږ نبي کریم صلی الله علیه و آله وسلم نه اورېدلي دي. چا یو پیره سورة الاخلاص تلاوت کو، د 10 سپارو ثواب ته میلاو شو. چا 2 پیرې د 60 سپارو، او که چا 3 پیرې ویلې، نو د انسان ته د یو ختم ثواب دا محترم میلاو شو. فرمایي چې چا 200 پیرې ویلې، الله پاک به د انسان د 50 کالو ګناهونه دا معاف کړي. یاد ساتئ محترمو، سورة الاخلاص ډېر زیات بهترین ده. که چا 200 پیرې ویلې، الله پاک به د انسان نه په جنت کې محل ساز کوي. او بیا محترم علما فرمایي چې د سورة الاخلاص ډېرې فایدې دي. زمونږ چې کومه وظیفه ده، نو دا فایدې د هغې سره سره دي. څوک چې روزانه 200 پیرې وایي، فرمایي چې الله پاک به 300 دروازې د غضب په د انسان باندې دا بند کړي. د دشمنۍ دروازه به الله پاک بند کړي د انسان باندې، د قرض به بند کړي، د فتنو وغیره 300 دروازې داسې چې د انسان ته د هغې نه نقصان او تکلیف میلاویږي، نو دا به د انسان نه ختم شي. او 300 دروازې به الله پاک د انسان ته د رحمت دا محترم کولاو کړي. نو څونه بهترینه خبره شوله. او 13 دروازې دا به الله پاک د رزق کولاو کړي. الله پاک به د غیبو نه د انسان ته محترمو بغیر د محنت نه رزق ورکړي. نو 200 پیرې سورة الاخلاص روزانه ویل دا محترمو ډېر زیاته فایدې دا لري. دغه رنګه فرمایي چې الله پاک به د انسان ته د خپل علم نه علم ورکړي. او 36 مرتبه د قرآن مجید د ختمولو ثواب الله پاک د انسان ته ورکړي. یو قسم لا د 14 ختمونو ثواب الله پاک د انسان ته ورکړي. او د 50 کالو ګناهونه به الله پاک معاف کړي. او فرمایي چې 60 بنګلې به الله پاک د انسان ته په جنت کې ورکړي، چې د یاقوت به وي، د مرجان به وي، د زمرودو د هغې نه به سازه شوي وي. او فرمایي چې هر بنګله کې به 80,000 دا پکې دروازې وي. نو ډېر زیاته ناشنا ثواب د محترمو. او فرمایي چې څوک 200 پیرې روزانه سورة الاخلاص وایي، نو د 2000 رکعاتو نفلونه بهتر ثواب الله پاک محترم دا ورکوي. او کم سړی چې 200 پیرې سورة الاخلاص وایي، د انسان په جنازه کې به 10 لاک فرشتې محترمو دا به شرکت کوي. نو سورة الاخلاص ډېر زیات بهترین دی. نن چې کومه زموږ وظیفه ده او څونه پیرې به وایو، د هغې مقدار څه دی؟
د هغې نه مخکې محترمه زه تاسو سره یو واقع شیر کومه چې ستاسو ایمان نور هم تازه شي. نن چې کومه زموږ وظیفه ده د سورة الاخلاص، مولانا یونس پالنپوري رحمت الله علیه دا د هندوستان ډیر زیات بهترین او اعلی عالم دی. دغه مولانا صاحب دا وظیفه ښودلې وه او دا ما پروس قلم کړی و. نو فرمایي چې هغه کارګزاري وایي چې یوې ښځې دا وظیفه را شروع کړې وه. هغه وایي چې ما دا وظیفه 5 لاک پیرې دا پوره کړله. 5 لاک پیرې. وایي زما دا تصور او دا سوچ چې الله پاک زما بچي زما نوسي دا ډاکټران کی، دا سرکاري نوکران کی. نن الحمدلله زما چې څومره بچي دي دا سرکاري نوکران دي، ډاکټران دي، نوسیم هم ډاکټران شو. نو دا محترمو د دې وظیفې مختصره غونتې کارګزاري وه. نو که تاسو د رښتې دپاره د سورة الاخلاص دا ختم کوئ، څنګه به کوئ؟ راځئ د تاسو ته ترغیب ښیم. 14 پیرې به تاسو درود شریف ووایئ. چې کله هم 14 پیرې درود شریف وویلي، بیا به د هغې نه بعد د سورة الاخلاص د ختم شروع کوئ، خو دا 5 لاک پیرې وایئ. دا تاسو ځان لم کولی شئ. کور کې څومره حل کړي په هغوی تقسیم کړئ چې ته به دونه ویې، ته به دونه ویې، ته به دونه ویې. کور کې مطلب 15 کسان دي، تقسیم یې کړه په لاک به ته ویې، لاک به ته ویې، لاک به ته ویې. 10 کسان دی کور کې، په هغوی تقسیم کړئ چې 50,000 به ته ویې، 50,000 به ته ویې، 50,000 به ته ویې. دغه رنګې نور دا تقریبا داسې 20 کسان دی پکې، نو په 25,000 پیرې تقریبا یو سړي باندې راځي. نو کوشش وکړئ چې تقسیم کړئ دا په خلکو باندې، چې تقسیم کړئ او چې کله دا پوره شو 5 لاک پیرې سورة الاخلاص دا پوره شو، بیا د هغې نه بعد دعا وکړه. یا روزانه تاسو څومره وی پکې، روزانه څومره وی، د هغې نه بعد دعا وکړه او دعا کې الله پاک ته وایي پروردګاره زما دا پریشانی ده، دا مقصد دی، دا پوره کړي. که ستا پریشانی د رښتې وي الله پاک به رښتیا درکړي په ښکلي ځای کې. که ستا ټینشن او پریشانی د پیسو وي الله پاک پیسې درکړي. که ستا پریشانی د دولت وي الله پاک به دولت درکړي. که چېرته ته روغ صحت د الله پاک نه غواړې نو روغ صحت به الله پاک درکړي. که چېرته ته د الله پاک نه کاروبار غواړې کاروبار به درکړي، عزت به درکړي. د الله محترمو ډېره زیاته بهترین اعلی وظیفه ده. دا شیر کړئ د ثواب په نیت باندې. څومره زموږ وروڼه دي، څومره خویندې دي، شیر کړئ هغوی سره. فیسبوک ته ور شیر کړئ، دغه رنګې واټساپ ته ور شیر کړئ. نور تاسو سره څومره سوشل میډیا اپونه وي، ځکه چې څومره زموږ ملګري دي، دوستان دي، هغوی ته فاینانشلي ډېر زیات د پیسو ضرورت دی. چې موږ دا ور شیر کړو هغوی سره، انشاءالله العزیز څومره اخلاص پکې راچا سوا و د هغې مطابق به الله پاک دوی له ورکړه کوي. بعض وخت موږ وظیفه وکړو خو زموږ نیت دا ټیک نه وي، بس سوچ کوو وظیفه هم کوو، سوچ کوو، بس که وشو وشو، که ونه شو خپل کار به کوي. نه، داسې وظیفه شروع کړه چې انشاءالله خامخا به کېږي او الله پاک به لازمن کوي. ته به تماشا کوه چې الله پاک په نیتونو فیصلې کوي، ستا کار به الله پاک څنګه کوي. انشاءالله العزیز ډېره د کمال وظیفه ده. ما به خپل هم شروع کړې ده، دغه رنګې تاسو به خپل هم دا شروع کوئ، ملګرو سره هم شیر کوئ. انشاءالله العزیز پیدا دا به ډېره زیاته وي. الله پاک مو خوشحاله آباد ساتئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. نن چې